شیخ ګوره دا دغه دی صحیح دی که نه هایټ دی خو هایټ څه وایي هایټ دا وایي که نه چې دا انکلاینډ دی انکلاینډ مطلب دا که نه چې داسې کوږ غونته دی دا یو طرف یې دا اوچت دی صحیح ده صحیح پوه شو داسې ټلټ دی ټلټ انکلاینډ دی صحیح ده شیخه په دې رسېږي بس اوس وخت ښکلا ورکړې خبر ټیک شو که نه صحیح ده اوس ته څه فایند کړه ته لږ وباسه دا ټرپیزیم دی in that trapezoidal wall دی صحیح شو که نه دا یو trapezoidal wall دی او ګوره دا یو فلور دی دا لاندنی فلور دی دا لاندنی دا یو فلور شو که نه صحیح ده که نه دا فلور دی که نه او دا داسې د trapezoidal wall دی که نه دا یو صحیح شو که نه موږ ته یې که نه چې تاسو فیکټر فایند کړئ دې وال نه د فلور نه trapezoidal واله پورې صحیح ده که نه د فلور نه دیوال ته د trapezoidal وال دوه دي یو دا دی یو دا دی trapezoidal دوه وال دي که نه یو دا دی یو دا دی او دوه سکویر دی یو دا دی یو دا دی ریکټینګل رشته یو دا ګور ریکټینګل دی که نه دا ریکټینګل وال دی که نه صحیح دی که نه شیخ دا ریکټینګل دی او یو دا ریکټینګل دی صحیح شو دا ټرپیزیل دا دوه ټرپیزیل دی دوه ټرپیزیل دی او دا ریکټینګل دی صحیح شو ته ځان کړه او دا او د برنی ته دی ویډیو 2 صحیح شو کنه او موږ ته F12 ګیون هم دی F12 0.26 ها 0.26 په خبره پوښ کړه نو ګوره اشته کې F12 خو ګیون دی کنه زه ازره داسې کار کوم کنه زه دا ټول دغه دینه ختموم صرف دا دوه سیزونه پرېدم دوه سیزونه زه دینه پرېدم یو دا ګوره داسې کنه او ګوره دا یو دا دی ګوره یو دا فلو شو دا یو ریکټینګل دیوال شو صحیح دی که نه پرپنډیکولر دی نو زه دې نه دا فایند کولی شم که نه والیوم چې فایند کولی صحیح دی که نه په باندې ګرام باندې په دې باندې صحیح شو که نه بیا به ګوره داسې کار کوم دا یو بل دی بیا به دا هایټ د دواړو ډفرنټ د دې 6 ته د 3 دی ښه دلته ګوره هایټ باندې زیډ ډفرنټ دی یو 6 ته یو 3 صحیح شو که نه اوس به دې نه زه دا فایند کوم صحیح ده فایند کولی شم که نه ګوره د ټرپیزیډ دیوال دواړه سیم دي نو که زه یو فایند کوم که نه دا بل به اټومیټیکلی فایند شي که نه ګوره زه تاسو دا سم پوهیم پوره یې کوو راځئ شیخ یوه پهله دغسې وکړي بیا یوه ویډیو هم جوړوي او که نه راته پهله فري مو کو بیا ویډیو باندې مو که بند کړه دا ډیلیټ کړئ صحیح ده ایډیټ به کم کنه بیا دا به ډیلیټ کړي قسم دی بس څه ہوتا ټرپیزیم وغیره د څه شو کنه موږ ته د سرفیس چې کوم دی کنه د موږ ته ویلې 1 دا بر چې انکلاینډ ایریا دی کنه د موږ ته ویلې 2 صحیح ده کنه زه سپوز ک دیوال ته ویم کنه ان دا داسې دیوال دی څه شو کنه دی ته به زه څه ویم ا ویم څه شو کنه او دا ګوره دی خو چې کوم دی کنه دا دی خو دا ریکټینګل کنه دی ته به زه څه ویم بی څه شو کنه نو ګوره زه راځم اول F12 کې باندې څه 0.26 I think صحیح شو کنه بل څه دی F1A ته راځم دا 1 شو کنه ګوره دا دا یو دا 1 ده کنه دا صحیح شو کنه 1 صحیح شو کنه دا 1 شو صحیح شو کنه او دا A ده صحیح ده کنه شیخه صحیح ده کنه ګوره د دې د 3 او 3 او د دې د هایټ کې باندې 6 بالکل کوېسچن کې ویلي دي که نه نو ګوره زه به راشم ایکس ما سره 3 دی وای ما سره 3 دی زیډ ما سره 6 نو زه به دې طرف ته راشم او په دې باندې به زه دغه وکړم د دې فیکټر فایند کوم صحیح ده نو زه چې زیډ بای ایکس وکړم که نه زیډ بای ایکس نمبر سره زیډ بای ایکس نمبر راځي 2 صحیح ده که نه او وای بای ایکس نمبر راځي څه 1 نو 2 او 1 باندې چې زه راشم ګوره دا 2 او دا شو 1 دا لاین دی 1 څه شو کنه دا پوینټ شو دې پوینټ باندې چې سټریټ لاین داسې ډرا کوم څه 2.2 راځي نو FA1 چې کوم دی کنه 0.22 راځي 0.22 صحیح شو کنه 0.22 په خبره پوه شئ 1A فایند شو 1A فایند شو ګوره A1 فایند شو اوس 1B ته راځي صحیح شو کنه 1B ګوره دا دی دا 1 دا B شو صحیح شو کنه
د بي شو صحیح شو کنه او دا بیا دغه شو 1 دی صحیح شو کنه نو ګوره د 3 دی دا هم 3 دی کنه او هایټ څه دا هم 3 دی دا هم هایټ هم 3 دی صحیح شو کنه دیک اوس موږ x ته کنه دا یو 3 صحیح شو کنه y in دا دی 3 صحیح شو کنه دا z given دی 3 زدم given صحیح شو کنه نو څه بشي z by x هم 1 دی او y by x هم 1 دی صحیح شو په خبرو پوه شو کنه دا 1 1 راځي نو 1 1 دا دی کنه او 1 دا لاین شو کنه نو 1 to 1 in دا 1 and 1 دا لاین شو دته ونځ سټریټ لاین اس ډرا کوم کنه راځي 1.0.18 صحیح شو 0.18 صحیح کنه 0.18 رالو د ګورو سه زدي دې طرف ته راځم کنه نو وګوره انکلوزر لا باندې ګوره f12 صحیح کنه f12 دا 1 دی ګوره 1 دی کنه دا f1 نه 2 ته ریډیشن زی کنه بالکل بیا پلس f1 نه ریډیشن a ته زی کنه f1a پلس بیا ګور ریډیشن 1 نه څه ته زی b ته زی کنه f1b صحیح کنه بیا پلس ریډیشن ګوره ان یو دی ټریپیزیم ته زی کنه دا یو سایډ شو دا یو ټریپیزیم شو کنه دې ته به سی وایم او دا بل خدا دوه ټریپیزیم سیم دی سیم هایټ کې دی سیم هایټ او سیم ار سی دی کنه نو دا یې څه ته ویل شم کنه 2f1c صحیح شو equals to 1 نو ګوره ما سره 2 1 given دی دا ما فایند کو دا ما فایند کو دینه مزه دا یو فایند کو صحیح نه دا کوېسچن دی کنه او دلته f12 given نه دی کوېسچن کې f12 given نه دی صحیح ده که سپوز کې f12 given نه بیا موږ څه کوو دا ګوره انکلاینډ سرفیس دی کنه ګوره دا صرف زه انکلاینډ علم دا انکلاینډ سرفیس دی کنه شیخه او ګوره دا سم سرفیس دی صحیح دی کنه او ګوره دا شو د دې هایټ ده صحیح شو کنه اشتیا کې ګوره دی ون نه چې ریډیشن اوزي کنه نو د دې ایریا عمره به په دې پروزي کنه نو زه داسې کولی شم دا ایریا زه داسې کوم انکلاین می ختم کو ځکه که دا ایریا ټوله روچته شي کنه او په دې ایریا به داسې ورغورځېږي کنه که هر څومره انکلاین وي ریډیشن خو به امره پې ورغورځېږي په دې فلور باندې دغه باندې لکه ته دغه چت راوغورځېږم په دې دغه باندې ګوره که دا چت داسې کوږي که دا چت داسې کوږي کنه او دا فلور دی کنه فلور نه ریډیشن وځي کنه نو ټول په ټول چې څومره دلته راسي کنه داسې په دې به ځي که دا هر څومره انکلاین وي د دې عمره ایریا باندې به ورغورځېږي نو دا به ته ځان ته هوریزنټ د دواړه داسې هغه کې ریکټینګل کې پیرالل باندې به f12 باندې به فایند په دې ډایګرام به فایند صحیح شي کار سمره انکلاین دی کنه انکلاین صحیح شو دا